اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم نن به موږ د کلاس 10 فزیکس لیکچر 2 دی زموږ سره چې هغه سیمپل هارمونیک موشن دا د اسیلیټري موشن اگزامپل دی. صحیح شو. ګوره دې خو ډیفینیشن ته وګورئ چې ټایپ اف موشن ان ویچ د اکسلریشن از ډایرکټلی پروپورشنل ټو د ډسپلیسمنټ. صحیح دی. خو دې خبر ته وګورئ چې a is directly proportional to x minus x t باندې پوهه کوم چې نیگیټیو ساين ولې دی is directly proportional to displacement and directed toward the mean position is called simple harmonic motion. ګوره دا خبره ځان سره میتھمیټیکلی زده کوي چې a is directly proportional to displacement نو دا به شي دا به simple harmonic motion وي. صحیح شو. نو بیا restoring force is directly proportional to displacement نو دا زموږ هم دغه دا simple harmonic motion دی. ګوره ته خبر ورکړي چې نیگیټیو ساين شو د restoring force or the direction of acceleration toward the mean. دا نیگیټیو ساين چې دا موږ ته restoring force یا direction of acceleration ښیي toward the mean position. اوس زه په example پوه کوم دا زموږ یو لوښی دی. ګوره دا زموږ یو لوښی دی په دې کې یو بال پروت دی. صحیح شو. دا بال دی د دې mean position چې د displacement شی 0 دی. په دې باندې موږ یو فورس ولګو دا دې ځای ته راغی د A پوینټ ته راغی. صحیح شو. داسې به فورس ولګوې فورس هم به داسې ولګو. صحیح شو. او بیا چې دا واپس راځي ګوره دا واپس د ریسټورینګ فورس ته وجه به دا داسې راځي که نه اف ریسټورینګ فورس ته وجه په دې به دیم زه پوه کوم چې د ریسټورینګ فورس ته وجه راځي دا به د مین پوزیشن نه ودرېږي دا به د کاینټیک انرژي د وجه د مین پوزیشن کار کوي د A ډیش ته به راځي. صحیح شو. د A ډیش ته به راځي. دلته د اکسلریشن ډایرکشن چې ټورډ مین پوزیشن دی. صحیح شو. یا دې ته ګوره ډسپلیسمنټ داسې کور کیږي ګوره بیا بل واخلې دا یو ټپ دی. صحیح شو. په نیگیټیو ساين دا ماس دی که نه په دې موږ فورس ولګو دا به داسې ځي که نه داسې به ډسپلیسمنټ کور کوي ډسپلیسمنټ یې کور کړله د دې ریسټورینګ فورس به واپس ډایرکشن داسې اف ریسټورینګ نو کله چې ریسټورینګ فورس د ډسپلیسمنټ د اپوزیټ ډایرکشن د دې د وجې موږ څه کوو نیگیټیو ساين لګو. نو نیگیټیو ساين د دې د وجې لګو د ریسټورینګ فورس د وجې ځکه چې ډسپلیسمنټ داسې نو ریسټورینګ فورس داسې یو بل د اپوزیټ اینډ ډایرکشن د اپوزیټ اینډ ډایرکشن د وجې د موږ څه کوو دا ایکس شو دا اف ریسټورینګ شو د نیگیټیو ډایرکشن د وجې موږ څه کوو نیگیټیو ساين لګو. خو د دې نه پس د دې اگزامپل دی چې ماس اف سپرینګ اټیچ ټو ماس سپرینګ سیسټم دی. ماس سپرینګ سیسټم وایو دا ګوره دا یو ماس دی دی سپرینګ سره اټیچ دی. صحیح شو. دا یو ماس دی ماس د دې مین پوزیشن دا دی که نه دلته مین پوزیشن دلته به ډسپلیسمنټ شي 0 دی. صحیح شو. اولی کیس خو دا شو. په دویم کیس کې موږ په دې سپرینګ باندې فورس ولګوې دا هم داسې وغځوو. صحیح شو. چې ومغځوو نو دا د خپل ځای نه ډسپلی شو. اول ماس دلته و بیا هلته راغی دې پوینټ له موږ څه نوم ورکړو A نوم ورکړو دا چې کوم ډسټنس کور له دې ځای نه واخلې دا د پوزیشن شو. صحیح دا ډسټنس چې کم کور له دې نه موږ څه نوم ورکړو X. صحیح شو. X ډسپلیسر په دې باندې موږ کوم فورس ولګو F ایکسټرنل صحیح ډسپلیسمنټ دې کور کو په دې باندې به ریسټورینګ فورس واپس شي دې ډایرکشن به په دې ډایرکشن به شي F ریسټورینګ فورس. صحیح شو. دا خبره هم دې زده کړه. اوس د دې نه پس موږ دریم کیس بیا واپس وایو چې دا ریسټورینګ فورس ته وایي چې دا سپرینګ واپس دې راغونډ شي دې ځای کې ته راغی دا ماس دی د دې پوزیشن دا شو. نو اوس د دې مین پوزیشن دا دی که نه اصل کې زموږ سره کوم چې خپل پوزیشن د هغه دا نو دې منځ کې دې ډسټنس کور کړه دې ډسټنس له موږ څه نوم ورکړو X او دې پوزیشن له موږ A ډیش ورکړو. ګوره دلته به ایکسټرنل فورس څه شي ایکسټرنل فورس به داسې لګي ځکه چې باډي به راغونډوي که نه سپرینګ داسې راغونډ کړو نو F ایکسټرنل شو. صحیح شو. هلته به ریسټورینګ فورس د دې سایډ وي. صحیح شو. واپس چې سپرینګ خپل پوزیشن ریسټور کوي نو هغه به دې سایډ وي که نه دې سایډ به خپل پوزیشن ریسټور کوي. ښه دلته چې دا سپرینګ د دې ځای کې د موږ ډسپلیس کړو دې ځای کې ته لاړو نو دلته څه کېږي ورک ډن کېږي او ورک ډن موږ څه شی چې فورس کراس ډسپلیسمنټ دی نو فورس F ریسټورینګ ملټیپلایډ بای X دی که نه X دلته ډسپلیسمنټ دی نو ډسپلیسمنټ به نور زه کوم به ډیم ځای راو. ښه دا ورک ډن چې نه دی دا زموږ په څه پام کېږي الاسټیک پوټینشل انرژي په سپرینګ کې چې کوم ورک ډن کېږي ان د پام اف چې کېږي الاسټیک پوټینشل انرژي restoring multiplied by x.
صحیح شو. دا الاستیک پوټنشل انرژي چې څه ته کنورټ کیږي کاینیټیک انرژي ته. صحیح شو. دا چې واپس دا ماس چې واپس داسې راځي نو دا موږ وایو چې دا په ایکس په دې پوزیشن باندې دا کوم ایکولیبریم پوزیشن چې اولی دی په دې باندې ودرېږي ولې نه. نو دا د کاینیټیک انرژي د وجې څه شی کېږي نه ودرېږي دا خپل پوزیشن کراس کې واپس لاړ شي. صحیح شو. چې لاړ شي نو کاینیټیک انرژي د وجې دلته څه کېږي موشن کېږي. چې موشن کېږي نو دا باډي چې نه دا ایکس چې کوم ایکولیبریم پوزیشن دی چې موږ ویلو چې هلته ډسپلیسمنټ زموږ څه شی دی 0 دی نو په هغه پوزیشن زموږ څه دا شی کېږي نه ودرېږي. په دې پوزیشن نه ودرېږي څه د وجې ډز ناټ سټاپ ډز ناټ سټاپ. صحیح شو. does not stop. د څه د وجې because of inertia یا کاینیټیک انرژي. د کاینیټیک انرژي یا د انرشیا د وجې نه دا باډي شي کېږي نه سټاپ کېږي. ښه اوس بله خبر دا ده چې هوکلا موږ ته څه وایي چې ایپ ریسټورینګ فورس زموږ څه شی دی ایپ ریسټورینګ دا زموږ سره ډایرلی پروپورشنل دی ماینس ایکس دی. هلته موږ ویلو که نه اول هم دلته ویل دا دی دلته هم ویلو چې ډایرلی پروپورشنل دی ماینس ایکس ته. نو اوس یې پروپورشنالټي ساینس ته موږ ختموو نو کانسټنټ به لګوو نو ایپ ریسټورینګ زموږ څه شی شو از ایکول ټو ماینس کې ایکس. صحیح شو. دا زموږ سره یو ایکویشن شو او کې زموږ څه شی دی کې زموږ سره سپرینګ کانسټنټ دی سپرینګ کانسټنټ. ښه کې زموږ سره سپرینګ کانسټنټ دی. دا موږ ته میټیریل نیچر اف سپرینګ ښیي یا ټفنس موږ ته ښیي. میټیریل نیچر مطلب دا چې دا سپرینګ جوړ لسی شي نه دی. صحیح شو. اوس دا زه بل پیج ته شفټ کوم صحیح په ډیټیل سره تاسو ته وښیم. ګوره دوه خبرې موږ زده کړلې چې اکارډینګ ټو هوکلا موږ ته ریسټورینګ فورس زموږ څه برابر دی ریسټورینګ از ډایرلی پروپورشنل ټو ماینس ایکس دی. ښه بیا دې نه پس چې نه دی موږ چې پروپورشنالټي ساین ختمو نو دلته به څه لیکو کانسټنټ به لیکو نه نو ماینس کې ایکسو او دا مې ویل چې کې زموږ څه شی دی دا سپرینګ کانسټنټ دی چې هغه موږ ته میټیریل نیچر اف سپرینګ ښیي. صحیح شو. سپرینګ کانسټنټ شو. ها دې نه پس چې موږ ته پته ده چې نیوټن اکارډینګ ټو نیوټن سیکنډ لا اکارډینګ ټو نیوټن سیکنډ لا موږ ته څه وایي نیوټن سیکنډ لا چې اف ایکسټرنل زموږ سره د ایم ای برابر دی. دا زموږ سره دوه ایکویشن شو دویم ایکویشن اولی ایکویشن دا شو دویم ایکویشن زموږ سره د نیوټن سیکنډ لا شو. صحیح شو. اوس بل دا دریم ایکویشن د نیوټن موږ وایو نیوټن تھرډ لا نیوټن تھرډ لا موږ ته څه وایي چې ایکشن نیوټن تھرډ لا موږ ته وایي چې ایکشن به د ریاکشن برابر یو خو په اپوزیټ هینډ ډایرکشن کې به دا نیګیټیو ساین مې څه کوو ځکه ولګوو چې دا دواړه برابر دي از ایکول ټو مې ولګوو خو دلته نیګیټیو ساین مطلب دا چې اپوزیټ هینډ ډایرکشن. نو په دې کیس کې زموږ څه اوس یو ایکسټرنل فورس دی اف ایکسټرنل. صحیح شو. بل دی اف ریسټورینګ فورس. دا دواړه یو بل ته شی دي سیم دي خو اپوزیټ هینډ ډایرکشن کې ستاسو خیال یې ګورئ داسې یو ټب ما واغوستو که نه په دې باندې فورس ولګوي دا دې شو ایکسټرنل فورس ولګوي اف ایکسټرنل ایکسټرنل ولګي ماس په دې ځای کې ته راشي خو واپس به دې فورس لګي چې هغه اف ریسټورینګ دی. دواړه فورسونه یو بل ته برابر دي خو اپوزیټ هینډ ډایرکشن دي. صحیح شو. دا موږ ویله. نو اوس په دې کې ګورئ اف ایکسټرنل ویلیو کې ده دې خوا ګورئ اوس اف ایکسټرنل ویلیو زموږ څه شی دی ایم ای ده که نه is equal to او د اف ریسټورینګ ویلیو به موږ کېږدو. صحیح شو. اف ریسټورینګ ویلیو زموږ څه شو ماینس کې ایکس. صحیح شو. دا زموږ څه بل یو ایکویشن شو ایکویشن نمبر 3. ها و د دې نه زه اکسلریشن راوباسم ای ته راوباسم. ګوره دا ای په خپل ځای ولګه دا ایم به ډیویژن دی دا ایم به دې ډیویژن له راوړي دا به شي ماینس کې ایکس بای ایم شو. صحیح شو. دلته اوس شی وکړه چې ای از ایکول ټو کې بای ایم دا کانسټنټ دی ځان له راوباسه او ماینس ایکس هم شی ډسپلیسمنټ دی دا وکړه. ښه اوس داسې کې هم کانسټنټ دی او ایم هم ماس هم کانسټنټ دی دې به شی وکړي چې ای از ایکول ټو دا دواړه چې دی کانسټنټ دي که نه
دوه کانسټنټ به شي کانسټنټ باسي کانسټنټ به ولیکم کانسټنټ صحیح شو کانسټنټ او دا بل ماینس ایکس به خپل ځای ولګوم ښه بل چې اوس زه واپس پروپورشنالټي ساين راولم نو دغه به ختموم جی اکول ټو به ختموم نو ا کانسټنټ به وباسم ا از ډایرکټلی پروپورشنل ټو ماینس ایکس دا واپس موږ پروف د په سمپل هارمونیک موشن کې موږ ویلو چې ا از ډایرکټلی پروپورشنل ټو ماینس ایکس نو دا به زموږ څه شي سمپل دا به زموږ څه شي سمپل هارمونیک موشن دا یو تاسو یې زده کړو صحیح ده ښه دې لپاره اوس ما نوټس جوړ کړي هغه نوټس تاسو ته ښیم ګورئ simple خبرې دي چې type of motion in which the acceleration is directly proportional to displacement and directed toward mean position دې ته موږ یو simple harmonic motion وایو if restoring force چې نه زموږ سره minus x برابر دی a is directly proportional to minus x صحیح شو هغه باندې تاسو ما پوهیږئ چې restoring force د negative sign چې موږ د opposite end direction یا restoring force د خې toward the mean position خا هغه نه پس بیا موږ یو چې mass motion of mass attached to spring دی spring سره mass attached دی دغه motion چې کوم دی نو هغه هم زموږ سمپل هارمونیک دغه ما ویل چې دا ولې ماس شو د موږ د ایکولیبریم پوزیشن ډسپلیس کو دي سینه ډیسټنس هم کول کو په لیکچر کې مته ایگزام ډیټیل سره ویلي هغه خبره ده سمپل دی بیا دې نه پس تاسو ته ما ویل چې ګورئ د ډیرایویشن داسې دی دا په نوټس کې شته ان شاء الله پی ډی اف کې ملاویږي د هوک لا مطابق چې نه ریسټورینګ فورس ډایرکټلی پروپورشنل ټو ماینس ایکس دی خو چې پروپورشنل ډیزاین ته ختمه نو کې به لګي ماینس کې شو دلته زموږ څه کې شي د سپرینګ کانسټنټ دی او سپرینګ کانسټنټ زموږ څه ټفنس خیم د سپرینګ یا میټیریال نیچر موږ ته جوړ د سپرینګ زموږ سره جوړ ډیسیشن دی صحیح شو ګوره موږ داسې پروف کوو چې a is directly proportional to minus x خو اخره سمپل هارمونیک دی که نه دی نو نیوټن فرست لا مطابق خو موږ ویل چې f is equal to ma دا موږ په 9 کې ویل دي خبر ډیټیل سره f external is equal to ma اوس تھرډ لا هم نیوټن تھرډ لا هم موږ ته یاد چې action is equal to reaction every reaction there is equal and opposite reaction no action او minus reaction صحیح شو د نیوټن تھرډ لا action چې هره f external force دی او reaction چې هره minus restoring force دی صحیح شو خو opposite direction د external force ویلو چې کوم دا موږ ولګو ma او د external restoring force نه minus kx هم ولګو نو زموږ acceleration په کار acceleration چې راوښتو نو m division لا بوته division لم چې بوته دا سره راغی خادینو اس k by m جنرال زموږ k زموږ کانسټنټ دی او ماس هم کانسټنټ ماس خو کانسټنټ دی چینج کیږي نه صحیح شو نو دا هم دی کانسټنټ هم دی د کانسټنټ او بیا چې از ایکوال ټو ساين چې ختمه نو پروپورشنالټي په ولګي نو as direct to minus x نو as direct to minus x شو دا زموږ شي سمپل هارمونیک موشن